دنه به خوشبو خطا یو بیره به یو شاګرد ولګېدو بیسي ستاسو ته ډېره ښکلې خوشبو خېږي اپر ګویم اکثر خلک لګوي د بل نه اکثر سړي ښه ولګوي یاره دا تاسو شی نه خورئ که نه شاګرد یې ورته ویل بیخي ستاسو ته خوشبو خېږي ډېره زیاته ښکلې وه دا کومه خوشبو ده چې موږ ځان راوالو ډېره زیاته مزېداره ده دا ورته زه خوشبو نه لرم بیخي ستاسو ته یو خوشبو راځي نه وی خامخا به ماته وایي چې دا تاسو سره کوئ چې هغه خو دا خبره راز نه ظاهره خو چې هغه ده پرېښودو قلاریته ټینګ خوند ختم کړی وی هلکه وایي داسې خبره ده چې یو پیره زه خو د قرآن شریف یم او پورټغال نه ولې تاسو ته یو بیا ما نبي علیه السلام په خوب کې ولیدو وی نبي علیه السلام ما ته په خوب کې وایي چې یا حسینه ته د الله تعالی د کلام سره ډېر محبت دی ډېر تلاوت کوي ما النبي عليه السلام ته شوق دی نبي عليه السلام الله زما د خپل سره لګیدلې دا خوشبو زما د خپل نه شي زما یې څنګه لکه د قرآن شریف تاسو ته الله تعالی عجیب کړه نو بیا دا سره دی نو وسره قاری واجب چې د نو خپل ژوندۍ د دې لپاره وقف کړی دا تاسو بچو ته دا قرآن شریف الله پاک دې ډېر جزای خیر ورکړي دې ماشومانو ته دې والدینو چې د الله ډېر جزای خیر ورکړي عزتمندو خپل ماشومانو باندې به دقه شان سبق جاري ساتي کوشش وکړو چې زموږ په بچو کې یو عالم جوړ شي په کور کې یو تن چې هغه عالم او دنیا هسې پاتې ټول به د دې دنیا نه ځو دا به زموږ لپاره صدقه جاریه په دنیا کې نور به نور اعمال کوي او داسې نه چې کوم یاره که دی ملا جوړ شي یا خالي جوړ شي نو لکه د ده به دنیا به خرابه نه دنیا به الله تعالی اول صحیح دا په مهنت باندې نه دا په تعلیم باندې نه دا په عقل او فکر باندې نه دا چې څه په قسمت کې وکړي شي انقا او د ملوي ځان لپاره صدقه جاریه جوړ کړو دا باید نو خبرې ډېرې زیاتې دي وخت لري لکه قاری واجب چې دی نو په دې خپل کور کې لیکلي دی ورته چې دی نو هغه سبق که دی وغواړي که نه د نورو نو تاسو پېژنئ ښه کاروباریان دي دی هم په لاسو پوښه جوړ کړي ښه کاروبار کولی شي خو بعضې خلک داسې پکار دي چې هغه د قرآن شریف ته ځان وقف کړي ځکه دا ټول کاروباریان چې د الله تعالی د دې قرآن خدمت دا به څوک کوي که نه اوس دلته لکه دا مشکلات دي مقصد دا دی په کور کې دا مدرسه ده او مقصد دا دی کله بره او کله ښکته او کله د دې لپاره د چې د مدرسې د حفظې ضرورت دی چې کولاو ځای چې مقصد دا د ماشومان په مدرسه پورې کولاو ناسي په هغې باره کې چې دی نو هغه دا دین چې دی که نه دا لکه دا علما او قاریان دا به ګورې بچیان باندې کوي خو ستاسو نه بغیر ګورې نه کېږي د دین دویمه غټه پایه چې دی ګورې تاسو د عوام دا مدارس ټول ستاسو د عوامو په تعاون باندې چې دی نو چې دا جوماتونه د هر څه سره دقه فکر او هم وکړو چې مقصد دا دی چې دې مدرسې له خدای پاک بهر دې شي ځای ورکړي د کرایې لري مقصد دا دی هغه مدرسې ځای چې دا واړه مخې ښکلي ناسي کولاو سره او دا قرآن شریف دا کوم ګلشن چې دوی لګولی دی او دا یو ګلستان چې دی هغه لګولی دی چې داسې مثله دقه شانتې قایمه دایمه چې دی هغه پاتې شي الله تبارک وتعالی دې دې خپل معلومات او تاسو د عمل کوم توفیق راکړي ټول درود شریف وایي دعا وکړئ الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على رسول الله والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما وهدى ونورا ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين ربي زدني علما ربي زدني عملا اللهم اهدنا واهد بنا اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا اللهم اني اسالك العفو والعافيه في ديني ودنياي واهلي ومالي اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اني اعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء
وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا الله پاک دا ختمونه په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي. یا الله د دې اجر کې ماشومان نه د دوی والدین نه د دوی اساتذو ته د نن ورځې پورې زموږ څومره مسلمانان نور خويندې وفات شوي دي الله ټول ته دې ثواب ورسوي. یا الله پاک هغه مدرسې له خدای پاک ترقي ورکړي، په دې کې ډېر خیر او برکت پیدا کړي. یا الله دا راتلونکي څومره مېلمانه چې دي د دوی دا ټیم دا قدمونه خدای پاک په تله د نیکۍ کې واچوي، دوی له په دنیا او آخرت باندې ډېر لوی اجر عظیم ورکړي، د دوی پریشانۍ ختمې کړي، مشکلات یې ختم کړي. یا الله د دوی څومره ضرورت دي شرعي حاجت دي ته د خپل غیب خزانه پوره کړي. یا الله پاک زمون راضي شه خدای پاک زمون راضي شه دنیا هم خیسته کې زمون آخرت هم خیسته کې. اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة الا بالله. واجد خالص القرون تدعاګانې وکړي. الله پاک باندې رحم وکړي. الله دې اتفاق او مینه محبت په دې کور کې ډېر خیرونه او برکتونه چې دی هغه واچوي او د دوی ټول نارینه زنانه الله پاک ماشومان ټول خدای پاک کامیاب کړي. دا ماشومان الله پاک کامیاب کړي. بل ماشوم دی هغه بیمار دی او په دعا کې یاد کړي چې الله پاک هغه صحت چې دی هغه ورکړي. الله پاک په ژوند کې برکت واچوي. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه.